او بخون کسی اختن تالا پنامه گرانو زکوون کو سلام خراغ لاست خدای دو کری چه تاسو طول روغ و جور و سی او دسه حج جممو پر تنوی زکوون که تاس خیاستی؟ خیر راغلی ای؟ خشکر چه تاسو طول هم روغ او جوری نو آیا چمتوی چه خپل وست پیل کرو؟ دیر خواه یعنی تاس پا پورا چمتووالی سرنن طول کی تراغلی خانو زکوون که مونن کم مزمون لولو مونن دا فیزیک مضمون لولو چه زمان ده ننانی لوست انوان سوشه ده؟ فشار ده مونگ پا تیر جلسه که مهم فشار ولوستل چه فشار سوشه ده نو اول زمان یو لند مرور تاست پا تیر لوست کوم ده چه مونگ پا تیر لوست که سوشه لوستیو بیا روز سهرازم ده ننانی لوست به حقل تاستا معلومات درکم گران از دکوون که مونگ پا تیر لوست که فشار ولوستل ده چه فشار سوشه ده سر بیره پرده ده فشار فرمول مو هم زکر چه فرمولی سشه او؟ فرمولی او پی مساوی کیگی پی سشه ده پریشر پی مساوی کیگی ده اف پر ای سره چه ای اف دلتا سشه او زدکون کو اف دلتا قواوا او ای سشه او وارد شوه یعنی همغه سطح چه پا حقی بنده قوا وارد شوه و دا فرمول مونگ از دکر او پدی پوشو چه ده دغه فرمول پو استا مونگ کولیشو وارده شوی قوه چه پر کم سطح بانی وارده شوی ده حقی مقدار یا ده حقی ده فشار مقدار ترلاسه کرو دا اوز مونگ ده تیر لوست موضوعات نو تاسو پا تیر لوست که کم اصون زنه لاره ازدکون کم؟ نه دیر خواه یعنی تاسو ده تیر لوست موضوعات پس همه توگه ازدکری دی نو چه کم پوخته نه لاره رازه چه خپل پننانی لوست خبری وکرو زمونږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تڼۍ کیکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ ګرانو زده کوونکو زه تل په شان موږ خپل په ننني لوست کې د لوست موخې لرو چې زموږ د ننني لوست موخې دا دي چې موږ د فشار د اندازه کولو واحد وپیژنو او سربیره پر دې وشو کولای د همدغه فرمول او د همدغه واحد په واسطه مسائل یا پوښتنې حل کړو چې دا کار حتما کولای شو د لوست په پای کې نو راځئ چې خپل لوست پیل کړو گرانو زده کوونکو همه قسمی چه مخکې هم تا سیادونه وکړله مونږ په تیر لوست کې فشار لوسته ووم ویلی چې د وارد شوې قوې اندازه پر واحد سطح باندې یا هم د سطح پر واحد باندې دا چې په کومه اندازه قوه په څومره یو ساحه کې یا هم په څومره سطح باندې واردیږي د دې په نتیجه کې چې کوم فشار منځته راځي یا هم کوم فشار چې دلته منځته راغلی هغه مونږ محاسبه کولی شو مثلا راځو اوس فرمولې ورته لیکو زده کوونکو مونږ وویلی چې پی یا پریشر مساوي کیږي د اف پر ای چې دا یې څه شی و دا یې خو فرمول و هماغسې زده کوونکو چې مونږ یوه لنډه یادونه او کتنه مو په تیر لوست کې هم کړې وه چې کله مو غواړو د فزیک په مضمون کې یو کمیت زده کړو په لومړۍ مرحله کې باید د هغې تعریف زده کړو چې دا مو وکړ وروسته د هغې فرمول باید زده کړو چې دا مو هم زده کړ درېیمه مرحله یې څه شی ده درېیمه مرحله یې د واحد پیدا کول دي د څه شي د واحد پیدا کول نو لیکو چې زده کوونکو پی مساوي کیږي مونږ اف یا قوه با پسیشی اندازه کوله ستاسو پیاد ده آفرین من قوه پا نیوتن بانده اندازه کوله او ده سطح مساحت هم زده کون که من کوله شو ده متر مربی پا واسطه اندازه کو ده سیشی پا واسطه ده متر مربی پا واسطه یعنی پی مساوی کیگی نیوتن پر متر مربع ده خو ده فشار واحد شو یعنی د همدغه قوه او د سطح واحد شو اوس د همدغه نیوتن چې تقسیم پر متر مربع شي د دې څخه څه شی ترلاسه کیږي یا هم د دې څخه څه شی مونږ کولی شو چې ترلاسه کړو زده کوونکو کله چې نیوتن تقسیم پر متر مربع شي دا مساوي کیږي د پاسکال سره د څه شي سره د پاسکال سره زده کوونکو د دې مخفف شکل په پی ای اس بانی خودل کیگی خوب پا پی ای بانی هم من کولیشو چه دا و خودو معمول زیادتر پی ای ده یعنی پاسکال شاید دا پاسکال نوم تاسو آورده لیوی دقیقا دا دی یو عالم نوم ده چه پراتلون که لوست که بالخیر سره دا همدغ فشار پا موضوع که من پاسکال هم مو پیجنو چه پاسکال سشه ده
دا هم د کمیت د فیزیکی کمیتونو دریم شرطو چې موږ ذکر یعنی څه شی یعنی د واحد پیدا کول. سلورم شرط څه شی چې اوس پیدا کړو؟ دقیقا سلورم مرحله د پوښتنو یا هم د مسایلو حلول دي. چې اوس راځي همدغه فرمول په واسطه د همدغه واحد څخه په کار اخیستنې سره فشار محاسبه کړو. په لومړۍ مرحله کې باید فرمول یې ورته بیا هم ولیکم، زده کوونکو مخکې مې پاک کړ، خو اوس یې بیا لیکم. اف مساوي کیږي پر څه شي باندې؟ پر ای باندې. واحد یې هم باید ورته ولیکو زده کوونکو، پاسکال. اوس نو راځو مسایل حلو. ویل کیږي چې لس نیوټنه قوه، یعنی اف مساوي کیږي د څه شي سره؟ د لس نیوټنه قوې سره. په څومره واحد سطح باندې وارده شوی؟ په ای مساوي کیږي 15 متر مربع. وی لس نیوټنه قوه په 15 متر مربع سطح باندې وارده شوی. تاسو د منځته راغلي فشار اندازه مشخص کړئ. دا چې په کوم مقدار یا هم په کومه اندازه سره فشار دلته منځته راغلی، څه شی نامعلوم ده؟ فشار نامعلوم ده. نو اوس راځئ چې دا پوښتنه حل کړو زده کوونکو. د فرمول په اساس مخته ځو. پی مساوي کیږي د اف قیمت څومره ده؟ لس نیوټنه. لیکو چې لس نیوټنه پر څو؟ د ای قیمت څومره ده؟ 15 متر مربع. 15 متر مربع. پی مساوي کیږي لس تقسیمی 15 زده کوونکو، یو 15 15 دو 15 لس، دو نیوټنه پر متر مربع. نیوتن پر متر مربع څه شی کېدلا؟ پاسکال. دقیقا پی مساوي کیږي د دو پاسکال سره. یعنی کچیری لس نیوتن قوه په 15 متر مربع مساحت یا سطح بنده وارد شي، څومره قوه دلته یا هم وبخی څومره فشار دلته منځته راځي؟ دو پاسکال فشار منځته راغله یا هم دو پاسکال فشار په دې وارد شوی دی. چې دغه فرمول په واسطه په دغه طریقې سره موږ کولی شو چې مسائل حل کړو. اوس راځو یو بله پوښتنه هم حلوو چې په سمه توګه فشار زده کړو. بله پوښتنه دا زده کوونکو، اف مساوي کیږي یعنی وارده شوه قوه مساوي کیږي د 200 نیوټنو سره په څومره سطح باندې؟ یعنی ای مساوي کیږي د 40 متر مربع سره. څه شی غوښته ده موږ نه؟ موږ نه یه فشار غوښته چې دلته څومره فشار منځته راځي. نو په همغه سلسلې سره مخته ځو. پی مساوي کیږي د اف خط، اف قیمت څومره ده؟ دا خط باید لږ غټ کو، 200 نیوټنه. پر څو باندې؟ پر ای باندې چې د ای قیمت څومره ده؟ د ای قیمت ده 40 متر مربع. 40 متر مربع. دا مساوي کیږي صفر د صفر سره خلاص، یو دو دو او لوسته لسته هم څه شی کیږي؟ شل کیږي. یعنی لس نیوټن پر متر مربع. پی مساوي کیږي لس نیوټن پر متر مربع څه شی کیږي؟ نیوټن پر متر مربع کیږي د پاسکال سره. یعنی کچیر 200 نیوتن قوه پل 40 متر مربع مساحت بانده یا سطح بانده، او بخیز زکون که دا مساحت نده دا سطح ده، په سطح بانده وارد شی سمره فشار منځته راځي؟ لس پاسکال فشار منځته راځي. زکون که تر دیده ما مزده کرد؟ ها دیر خواه. خانو زکون که هم اغا مخکنه پختنه تاست یو زلبیالی که ما دا اف اندازه سمره وزده کون که اف مساوی کیگی دا 200 نیوټنو سره. ایمو سمره او؟ ایمو 40 متر مربع. او پی مو چه بیاتر لاسه کر سمره او ستکون کو؟ پی او لس پاسکال. سعی؟ دا او ساسو پر نظر کی ونی سعی؟ تاسو تصور وکره چه هم دغا 40 متر مربع نشته ده. شتا خو نشته ده. رازو هم دغا برعکس عملی مخترو. یعنی ممتای پاسکال را کرده ده. وارده شوی یا هم همغه سطح نامعلومه ده. دا خوشته. زه دا پاکوم چې تاسو تصور وکړئ چې دا نشته. دا مې پاکر زده کوونکو، تاسو فکر کړئ چې دا نشته یعنی موږ نه همغه سطح غوښته چې تاسو ورته سطح مشخص کړئ.
خو ستاسو په یاد وي چې دا شل متره مربع ده. نو راځو همدغه فرمول څخه کار اخلو. پی مساوي کیږي اف پر ای. دلته څه شی نامعلوم ده؟ دلته ای نامعلوم ده. نو طرفین وسطین کوو، اف مساوي کیږي د دا مول دې سره ضرب کړ، ای ضرب څه شی؟ ضرب پی. نو اوس زموږ یوازې ای پکار ده. اطراف تقسیم سو تقسیم پی، ځکه چې دغه پی باید دلته له منځه لاړ شي. زده کوونکو، پی د پی سره خلاص، ای مساوي کیږي د اف پر چی سره؟ پی سره. یعنی کله چې غواړو موږ سطحه پیدا کړو د دغه فرمول څخه مخته ځو. اوس راځو همدغه ورکړ شوي مشخصات په دې فرمول کې کارو. نو راځئ چې دا حل کړو. ای مساوي کیږي د اف پر پی سره. ای نامعلوم ده، د اف اندازه څومره ده؟ دوه سوه. د پی اندازه څومره ده زده کوونکو؟ لس. ای مساوي کیږي صفر د صفر سره خلاص، دلته څو پاتې شو؟ البته زده کوونکو دا یو خو مخرج کې ده، نو دا خط باید خپل بیرته پاکو شلو سره، یعنی همغه مخکینی شل بیرته موږ ته راکړ. نو تاسو کولی شئ په همدې مسایلو کې یو طرف یې ورته خپله لرې کړئ، یعنی یو طرف یې ورته ناپدید کړئ یا نامشخصه کړئ، بیا کولی شئ چې همدغه فرمول برعکس کړئ د طرفینو وسطینو په واسطه، او همدارنګه همغه عدد چې تاسو نه ورکې کولی شئ هغه په اطرافو کې ضرب هم کړئ. نو هم تاسو ته درست شکل حل کړل زده کوونکو، یعنی هم مې د اصلي او اساسي فرمول په واسطه مسایل حل کړل، او هم مې تاسو ته برعکس شکل حل کړ. نو تاسو پوه شوئ زده کوونکو؟ ډېر ښه. نو زده کوونکو، دا زموږ د نننی لوست موضوعات. اوس راځو په خلاصه توګه وایو چې کوم مهم ټکي مو خپل په نننی لوست کې زده کړل. په مجموعي شکل باندې مونږ خپل په تیر لوست کې تعریف مو زده کړی، او د فشار کنه زده کوونکو فرمول مو ورته زده کړی. په نننی لوست کې مونږ د فشار واحد وپیژنده، او سربیره پر دې مسائل مو پکې هم زده کړل، یعنی د فزیکي کمیت همغه څلور مشخصې مونږ تکمیل کړلې. چې تعریف مرته زده کړ، فرمول مرته زده کړ، واحد مرته حل زده کړ، او مسائل مو پکې حل کړل، چې دا زموږ د نننی لوست موضوعات. نو چې تاسو کومه پوښتنه نه لرئ او نننی لوست مو هم زده کړی دی، راځئ چې تاسو ته کورنۍ دنده درکړم. زده کوونکو، ستاسو د نننی لوست کورنۍ دنده ده اف مساوي کیږي، یعنی وارده شوې قوه مساوي کیږي د زر نیوټنو سره په څومره سطح باندې؟ پر شل متر مربع باندې. څه شی ورته پیدا کړئ؟ فشار یې ورته پیدا کړئ، چې فشار څومره دی دلته. همدارنګه زده کوونکو، دا دومه پوښتنه وه، دا اوله وه، دا دومه. اف مساوي کیږي د پنځه سوه نیوټنو سره. ای مساوي کیږي د سونه د پنځوس متر مربع سره. څه شی پیدا کړئ؟ فشار یې پیدا کړئ. نو دغه دواړه پوښتنې خپل کتابچو کې ولیکئ زده کوونکو، حل هم کړئ د څه شي په واسطه؟ د همغه فرمول په واسطه چې پی مساوي کیږي اف پر ای سره. او هیر مو نشي چې واحد هم څه شی ده؟ پاسکال. نو کورنۍ دنده مو په سمه توګه سرته ورسوئ، او بله ورځ چې ټولګي ته راتلئ د ځان سره یې راوړئ. زده کوونکو، زموږ نننی لوست همدلته پای ته ورسېده، په دې هیله چې د نننی لوست موضوعات مو په سمه توګه زده کړی وي. بل درس نه پیل وړاندې لنډه دا ماخلو.